نو آیا دا خزه یو تولیدی فابریکه تنه پیدا شوی او نارینه خام مواد دوی سره په عین وخت کې چې دوی کار کوي محرم وي یا نه وي؟ نر و خزه باید یو بل لباس وان غوندي. نن سبا نوی کلچر جوړ شوی دی. زن چرا قاضی شده نمیتونم؟ ولور پاره که تاس اسلام پاره که سوایی؟ انشاءالله دی مورد هر خوار و برادر سوال داره میتونی سوالتان پیش کنید. مهربانی مهربانی اغرور دما دوی پختنه دی. اوله پختنه دا ده چې د خزه حق لري جامعه کې کار وکي او تعلیم وکي تاسو یې خپل وکي، مګر دا په کوم چوکاټ کې او دوی لباس باید څنګه وي؟ دوی سره په عین وخت کې چې دوی کار کوي محرم وي یا نه وي؟ او دومه پختنه مې دا ده که چېرته د موږ تاسو جامعې ته راشو، دلته یو بحث موجود دی نورو صاحب. بحث دا دی چې یو څوک په دې نامه باندې چې موږ ته په اسلام کې حق راکړل شوی چې موږ کار وکړو کار کوي، مګر داسې یو لباس کې چې اسلام ورته هغه توصیه نه ده کړې دوی په هغه لباس کې کور نه وځي، نو دې کې د زنانه و طرف نه بحث دا دی چې نارینه به موږ ته نه ګوري، نو ځکه دلته دغه عامل د فساد نارینه دي. نارینه دا بحث کوي که تاسې دې لباس کې جامې ته ونه وځي موږ به څه شته وګورو. که فرضاً عامل دغه شی شي چې دوی د ګرځېدل د دوی سټایل دوی لباس عامل دی، دې شي چې د نارینه او د ښځینه تر مابین فساد رامنځته کیږي، عامل یې څوک دی؟ جزاک الله خیره. ډېر ښه پښتنه یم، ټوټوله ته پښتنه وي، خو انشاءالله دوه کې به راټول کړو. د ورور اول پښتنه دا وه چې په اسلام کې خصته خو حق شته د کار، په کوم حالت کې؟ په حالت کې کوم شریع چوکاټ په منځ کې وي؟ شریع چوکاټ شی دی چې هلته باید نامحرم سره ته کار ونه کړي، نامحرم سړی باید نه وي. د ښځو لپاره اوس هم موجود لري، حتی په مالیزیا کې د ښځو لپاره جدا دفتر دي، دفتر دی، دا بلډنګ دی، صحیح شو، درېیم منزل ټول د ښځو دی، ډپارټمنټ د ښځو دی. خصوصا د ټیکنالوژي سره ډېر په اسانه کولی شي تاسو ښځو سره کار وکوي، هیڅ کوم مشکل نشته دی، ځکه واټساپ شته، بل شته، په ګروپ چټس دي، کولی شئ مخکې لاړ شئ، سلیک نه کار واخلئ، د اسکایپ نه کار واخلئ، میټینګس جوړ کړئ، هیڅ کوم مشکل نشته دی. رازو دویم بخش ته چې د لباس دی چې کوم د ښځې په دې لباس کې وځي، اول به اسلامي لباس تشریح کړو چې اسلامي لباس شی دی، بیا به راشو دریم بخش به جواب کوم. نه ورور، نارینګان خپل مسؤلیت لري د خپل د سترګو. همدې دپاره په قرآن کې په سورې نور په دشتم آیات، سورې نور څلویښتم سورت دی، دشتم آیات اولین نران ته چې مؤمنان تاسو خپل نظر کته کوي، بیا دشتم آیات د ښځو باندې بحث کوي. نران خپل مسؤلیت لري او ښځې خپل مسؤلیت لري. دویم دلیل به درکړم چې یو ښځه راغله رسول الله صلی الله علیه وسلم خواته چې د هغه ویښته ښکاره کېدل، یو صحابي ورته کتل، د درې دفعې ته مخه خواکو، لیکن ښځې ته نه ویل چې خپل سر پټ کا. دا معلومیږي چې نر خپل مسؤلیت لري، نه چې ورور ته داسې ګرځم زه سه وکړم، بعضې زه ورته بد ګورم، نه، دا پکې نشته. ښه، یعنی لنډ پوینټ دا دی چې نر خپل مسؤلیت لري او ښځه خپل. اسلامي لباس څه شی دی؟ دا ډېر مهم دی. اسلامي لباس دا نه دی چې د نورستان لباس اسلامي دی یا د کابل لباس اسلامي دی. اسلام خپل شرایط لري چې په هغه شرط په هر لباس کې وو، نو ان شاء الله هغه لباس اسلامي دی. زه به شرایط تاسو وایم، ټوټل شپږ شرایط دي، نر او ښځو لپاره ټول شپږ شرایط دي، لیکن دوی فرق کوي. اول د ښځو لپاره چې ښځې باید ټول وجود پټ وي، فقط مخ لاس پخې ښکاره کولی شي، په مخ کې اختلاف دی، چې ښکاره کولی شي دا کې اختلاف دی، باندې بحث دی. زه په دې نظر یم که ته په یو جامع کې اوسېږي چې تا ته مخ پټول ډېر زجر درکوي، یعنی تا نه نو خیر نه پاتې کوي، مخ مه پټوه. که ته په یو جامه کې اوسېږي چې مخ پټول تا ته هیڅ کوم ژوند کې فرق نه راولي، او بهتر دی پټې بیا پټ کا. دویم نران دپاره چې نران باید ټول پټ اوسي، خو ضرورت په وخت کې نامن زنګونو پر ښکاره کولی شي، دنه باید پټ وي، دنه بره ښکاره کولی شي ضرورت په وخت کې، لیکن دوی باید هم پټ وي. دا بقیه څلور چې کوم دي د نر ښځو لپاره فکس یو شی دی. نر او ښځه باید داسې لباس وانغوندي چې ډېر تنګ وسي، چې د وجود ډانچه ته ښکاره شي. متاسفانه کابل کې نران مه غوندي، ښځې مه غوندي دي، او دا بدبختي د نورو ملکونو نه موږ ته را روانه ده. دریم، نر او ښځه باید داسې لباس وانغوندي چې ترانسپارنت وسي، نازک وسي، چې ته د هغوی وجود دي ونه ګورې. څلورم، نر او ښځه باید یو بل لباس وانغوندي. نن سبا نوی کلچر جوړ شوی دی چې ښځې نران لباس اغوندي، نه پوهېږم په دې کې خوند څه دی. زه ورځې ښځو لباس واغوندم، ګورم څه خوند لري، نه پوهېږم څه چل دی په ده کې. نران لباس اغوندي او بیا په کې عکسونه وباسي. دا یو بدبختي لامل دی، په ده باندې لعنت ویل شوی دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم لعنت ویلی دی چې نر باید ښځې لباس وانه غوندي. او آخري شپږم، نر او ښځه باید د بل مذهب نشانی وانه غوندي. بل مذهب نشانی نه ساری نه ده، ساری د هندویزم مذهب نشانی نه ده،
تای نه ده ما بایبل ټول لسته ورق ورق باندې تای چې دغه مذهب نشانی نه ده دنه معنا څه ده کراس بیت وان اوسل شي دنه معنا څه ده موږ دې هغه کوم مونکس چې د هندوز خپل لباس هغه بیت وان اوسل شي بعضې ټایپ ساریانې دي چې هغه د هندویزم شي هغه بیت وان اوسل شي نو د بل مذهب نشانی ما غوندی نور څه مشکل نه ده دغه شرایط چې په هر لباس کې وو اق لباس اسلامي دی که هغه پتلونو که هغه د هندوستان لباس دی که هغه د ایران لباس دی که هغه د بنګلادیش لباس دی شرایط پکې مهم دي ځکه اسلام محدود دین نه دی چې دې منطقې ته راغلی دم دا لباس دا اسلامي شو نه شرایط د اسلامي شریعت چې پکې پوره وي انشاءالله هغه لباس اسلامي دی امید لرم سوال جواب کړی درته بسم الله عرض سلام و خدمت شما استاد گرامی و حضوران عزیز صادق مقصودی هستم یکی از خبرنگاران آزاد کشور در رابطه با زن چرا قاضی شده نمیتونم ولی ما شاید از نگاه احساسات یا عاطفی بر ما جواب بدی که زن نمیتونه یک قاضی شد و یا یک رئیس جمهوری یک کشور شده نمیتونه ولی ما با بعضا کشورهای خارجی رو میبینیم که زنها رهبریت یک کشور پیش میبره ولی کشورشان هم بسیار آباد است نسبت به کشورهای اسلامی کم پیشرفته تر است از نگاه پیشرفت و ترقی و از نگاه تحصیلی یا تعلیمی بگویم براتون سوال بسیار خوب جزاک الله خیر اول بخاطر یک الله گفته بخاطر الله گفته با ما کافیست و اطیع الله و اطیع رسول همین کافیست منطق میم اصلا سیستم اسلامی و سیستم دموکراسی فرق میکنه در اسلام کسی که امیر است او کاملا صلاحیت داره لیکن سیستم شما در انگلا مکل از من مثال میدین از جرمنی در اوج بوردینگ سیستم است اونا منسترز دارن باز ستات منستر بش میگن لند منستر بش میگن مکمل اتارتی در دست انگلا مکل نیست بمی خاطر در اسلامی قانون نمیتونه که زن رئیس جمهور شوه امرور اکثر رئیس جمهورا پیشتیشن کس دیگه هستی دسکرین هست و اسلامی نیست اسلام رئیس جمهور امیر کاملا صلاحیت داره و چون زنا از خود زندگی دارن مثلا باید اولاد بیارن درست است اونا فقط نیکی عاطفش در وجودشان هر ماه کارا میشه که اونا به همراهش تکلیف هستن هورموناشون تغییر دامدار میخوره مودشون اکثر تغییر میخوره و میخواد شک روز بگن کل بندی آزاد ببینید شیشتن دیجا هورمونز از نگاه ساینس برد میگم و عاطفه همچنان یک دلیل است یکان پوزیشن هاست مثل که نمیتونه امیر شوه رئیس جمهور شوه رئیس جمهور فکر میکنه میتونه شوه چون رئیس جمهوریت اون نیست چیزی که اسلام میگه اسلام امارت صحبت میکنه که مکمل اتارتی داری در اینجا خب رئیس جمهور بسیار بیچاره می باشد در سیستم دموکراسی فکر میکنن دو بیچارگی میتونن شون خیر است لیکن امارت نمیتونن بگیرن قضایت همچنان این قاضی ها که امروز داره ماستش بحث نمیکنیم امروز قضایت نیست مردم زنگ میزنن قاضی صاحب و میگه رئیس صاحب سلام علیکم شد مشکل نیست شما میبینین حالتا اگه او امریکا است او افغانستان است اگه او اروپا است یا او ژاپن است حالتا میبینین این سیستم اسلام بحث نمیکنه اسلام سیستم شرعی باز میکنه و دوجا الله سبحانه را بهتر دیده که زنا این پوزیشن نگیرن یک میلیون پوزیشن دیگه هستن باز او اپلای کنن انشاءالله امید دارم سوال جواب کردیم داسې بیان کړه چې البته نارینه د خزې د خدمت د پاره پیدا شوی دی بالکل او حتی داسې خبره مو یادونه هم کړه چې کور کې ځینې کارونه دا حتی خزه په میړه باندې حق نه لري بالکل نو آیا دا خزه یوه تولیدي فابریکه ته نه پیدا شوې او نارینه خام مواد او یا دا کوم حقوق چې تاسو بیان کړه دلته د نارینه سره هغه بشري مساوات له منځه لاړ نه شول جزاک الله خیر ډېر ښه پوښتنه ده ځکه ما سره قب په ښځو حقوق باندې بحث کړی دی نو ته خیال کوې زه اوس شاته پاتې شوم نه که زه ستا حقوق باندې بحث وکړم نو ته به فکر چې رښتیا موږ دواړه حقوق لرو بحث د ښځو حقوقو ځکه ته لږ هغه راځم اوس دې ته راځم نه ورور داسې نه دی د نارینه خپل حقوق لري چې هغه به جدا لکچر شي دا سیګنل یو طرفه نه دی دا سیګنل دوه طرفه دی نه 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 دسته نده چون یو خو لکچر ده خوز حقوق ده
نو نارنگان به دلته پک داخل نشي صحیح شو نو که زه په نارنه حقوق باندې جدا بحث وکم نو بیا به یو خه بیلنس جوړ شي بهتر دا چې موږ خزو نور حقوق باندې بحث کړو لیک فقط چون خزو حقوق باندې بحثو نه د سندې سیګنال یو طرفه نه ده نار خزه هم موږ په دوی باندې حق لرو په هیڅ زمونږ لورګانه په هیڅ زمونږ خزه په هیڅ زمونږ مورګانه موږ دوی باندې حقوق لرو دا صرف سیګنال طرفه نه ده نو ان شاء الله جدا بحث کې دی شي خو دا څه چوي دا سن ده چې موږ را مټیریل نه یو ما مخکې ته وویل کنه چې سیاسي اقتصادي اجتماعي دا شپږ کټګري مې درکړل کنه په ټولو کې دوی کار مسؤلیت لري کار باید وکړي کار به کوي مثلا استاذه ده دلته ماشاءالله ډېر ښایسته هغه لیکل شوی دی تاسو یې لوستلی شئ نو دا خو دوی ټول مسؤلیتونه دي صرف ناست او بچي راوړل نه دي کنه نو په دې باندې موږ ټول بحث وکړو انشاءالله د خورګان نه به بس واخلو سوال راخلو خیر دی مهرباني د خورګان جمع کې ناست دی ته به دلته کښېنه چې در نخست سلام استاد محترم خوش هستم شما را نزدیک میبینم و بحثایتون واقعا قابل تقدیر هستن سوالی که من داشتم در رابطه با این هست که مثلا زمانی که بعضی اوقات شرایط برای مردها سخت میشه بیشتر هم آمار خشونت ها برای خانم ها بیشتر میشه همین قسم در شرایط قرنطین مثلا آمار خشونت ها بلند رفته بود من نظر شما آیا خانم ها مسئول هستن وقتی که مشکل برای فامیل یا جامعه میان یا نه خو امی سوال خوشنط بالا رفته بود بله درسته سوال بسیار خوب است ما این آرتیکل خواندم در بی بی سی که تقریبا 47% خوشنط در غرب در آلمان و در امریکا بالا رفته این یک چیز ما باید ببینیم همه چیز نمیتونه ما کتابی کنیم یگان چیز انسانی هم است دو نفر در زندگی میکنن اختلاف نظر دارن اختلاف پیدا کردن میتونن و بدون شک بیخی شوهر خانم نباشه احمد و محمود باشه یک اختلاف جور میشه به می خاطر ای خوشنطا بالا رفته بود و او مثلا که 3-4 ماه یک نفر در خانه است خودتم خانه است امام خانه است مثلا یک خوشنط میه لیکن همیشه شما باید ستاتستیکس چطور ببینین هر کس که ریسرچ متدولوژی خونده میفهمه که ستاتستیک چطور کار میکنه ستاتستیکس همیشه درست نیست اونا چی میکنن 1000 فامیل میبینن سروی میکنن که 1000 فامیل چطورش در خونه به این خاطر در کل امریکا خوشنط بالا رفته فهمی چی میگم نه همیشه ستاتستیک درست نیست حتی کتاب از نمیشه شده که How to live with statistics یعنی ما همیشه که میبینم سر statistics ما فیصله نمی کنم اونا 1000 فامیل انترویو میکنن خود کدام جستن تاریخیشان چیز اکثر بلک کمیونیتی بودن انترویوشان که ما دیدم اکثر اونا کردن بلک کمیونیتی او بدون کارانتین هم خوشنط دوجه زیاد بود خب باز میگن خب به این خاطر 1000 فامیل در کارانتین خوشنط داشتن خب 1000 ضرب 360 میلیون میکنن پرسنتیج میکشن 44%. یعنی لیکن دی کدام مذهبی علت نیست. بهتر مهم چیز ده چون قرآن همیشه میگه که کدام وقت اختلاف نظر آمد باید یک نفر اگر ما قار هستم خانم باید ابسله کنه خانم قار ما باید ابسله کنم ابسله مانش است که اسلام میگه که وضو کو دو رکعت نفل بخوان بدون شک. من خودم الحمدلله قصه شخصی برتون بکنم ما چون کار زیاد میداشتم خانه نا وقت میام خانه خانم قار باشه اولین الله اکبر دفعتن صاد میشم چون خانه ما الحمدلله جه وزوس که او میبینم که در یک رکات کارش در یک رکات دیگم میخوانم تا که خلاص میشم و آرام میباشه یعنی بهتر است که باید راه خود پیدا کنین و دیج نمیتونی که با اسلام گفته که در خوش در کارانتین خوشینت کنین این چیزی نیست انشالله بسم الله دورو من نورو صاحب زبا یو نوار تک تشارو کم مغا ولور دی ولور پاره که تاس اسلام پاره که سوایی مسند دا یو ډیر نوړه دوه د مخ په ملکی اکثره ځوانان چې دغه خارج ته ځي وجل کیږي دې باره کې معلومات راکړي جزاک الله خیر ورو دا ډیر پښتون دی وکړه ولور د افغانستان یو بدبختی ده د افغانستان د شاته تک یو خه مثال ده د ځوانانو د زنا ته لار جوړول یو خل لار ده د ځوانان سپینګری کول خورګانې په کور کې کینول د ماشومان د ژوند خرابول د ځوان د واده نه بعد تکلیفول په لور باندې زجر ورکول یو خص بهتر لار د خلک مخ کې ویسي او دې بدبختی نه باید من خلاص شو په اسلام کې ولور نشته ده کچیرتا یو سړی په خپل خور باندې کوم د ورور باندې کوم مصرف کې په خور دی موکي حتی د خورګان د مصرف ماخلی که څوک ورکی په خپل اراده باندې مشکل نه دی لیکن چې فرض وي تاسو پوهیږي یو دفعه ما ولور لیسلی او لس منه مالګه پکې لیکلې وه لس منه مالګه اعوذ بالله که ټول افغانستان ته هم ډوډۍ ورکړي لس منه مالګه نه استفاده کیږي نو دا
په اسلام کې دا کوم ځای نه لري. حالانکه دا د ځوانانو دپاره د زنا دپاره یو اجازه ده چې بسم الله وکوئ. خلک باید نه خودګزاري وکړي. بهتره څه ده چې د خپل لورګانو ته خپل اولادونو دپاره چې بالغون شول د واده هغه راغی. زه په دې نظر یم چې تاسو واده نم کوئ خیر دی. جنې اول لږ د یو بل انتخاب کی په شریعت چوکاټ کې نکاح دې وکړي. لازم نه چې واده وکوئ. جنې د خپل پلار کور اوسیږي، الګ د خپل پلار کور اوسیږي. پوهنتون ته نیم یو ځای لاړ شي، بیرون کافی دې موسکي، ټلیفون کې دې خبرې وکړي، هیڅ مشکل نه دی. چې کله دواړه انشاءالله یو حالت باندې راغله چې موږ کولی شو خپل واده دې وکړي. لیکن دلته دوی څه کوي؟ د زوم نه لس لک افغانۍ ولور واخلي، دور د بعد هغه دوبۍ ته لاړ شي، لس کاله بیا ورکي، بیا وایي زما لور ته ته غور نه کوې، ټلیفون نه کوې، بیا طلاق وشي. همدې دپاره افغانستان کې طلاق پرسنټیج واقعا زیات شوی دی، بدبختیانو پرسنټیج زیات شوی دی. او اکثر ځوانان چې اروپا تللي دي یو علت یې ولور دی. زه اکثر چې چا سره خبر کوم وایي ولا خو سر مې غټ لیست را کړی دی، موږ منه لکه احتیاط وکړه، بزنس ډیل چې چا سره کوو. نو دا یو غټه بدبختي ده، دنه باید موږ ځان لرې وساتو.